أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. اے خلقو لخبل غر رب نویری گئی چه هغه تاسی لیو تن سخه پیدا کردی او لهم غر تن سخه ده هغه جوڑا منست راوڑا او لدی دوارو نی پنڑی که دیر ناری ناو خدزی خوار کرل لهم خدای نویری گئی چه ده هغه پا وسیل تاسی او لبل نا خپل حقوق واری او ده خپلوی او پیوندونو لغو تولو نا درد وکری باورو لری چه الله پر تاسی چارون کرده. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. دا يتمانو مالونو غوطة بيرتا وسباري خم مال پا بد مال مبدلوي او دا هغو مالونا لخبلو مالونو سرا پا گدولو مخوري دا دیر لوی گناه. وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُمْ مِنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ ذلك ادنى الا تعلموا. که تاسی بیریگی چه لیتیمانو سر با عدالتو نشای کرای نو کمی خزی چه ستاسی خوکیگی لحقو چخل دو دریو یا چلورو سر نکاحو کری و که لتاسی سر داندی خنوی چه لحقو سر با عدالتو نشای کرای نو یو خزو کری یا لحقو وینزونا ازدواجی کار واخلی چه تاسی تا پلاس در غلی دی پا دیتو گا لبی عدالتینا پا خوشان جورل که دیشی. و آتون نساء صدقاتهن نحله فا این طبن لکم عن شیئ منه نفسا فکلوه هنیئا مریئا. او ده خز مهر پا خزر یعنی فرز گنانه ورکلی البته که هغوی په خپله خوښه تاسې ته بخشش کړي نو تاسې هغه په خوند سره خوړلی شي. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. او ناپوهانو ته د هغوی مالونه مه ورکوئ کوم چې ستاسو په ولایت کې دي او الله هغه ستاسو د ژوند د سنبالښت وسیله ګرځولې او له دغو مالونو څخه هغو ته خوراک او پوښاک ورکړئ او د دوی د مال په حساب او ساتلو سره دوی ته سمه لارښوونه وکړئ. ابتلوا اليتامى حتى اذا بلغوا النكاح فان آنستم منهم رشدا فادفعوا اليهم اموالهم ولا تاكلوها اسرافا وبدارا ان يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. او یتیمان تر ازموینې لاندې ونیسئ تر دې پورې چې هغوی د نکاح کولو وړ سن ته ورسیږي. بیا که تاسې په هغو کې اهلیت ولیدئ نو د هغو شتمني هغو ته وسپارئ
داسی هیچ کل مکوی چی دا انصاف لحد نتیره یو کری او لدی ویره نده غوشت منی پا بیره بیره اخری چی که غوی لوی شیخ پل حقوق بدر چخه و غواری دا یتیم کم سرپرست چی بڑای وی هغه دی لپرهیزگاری نکار واخی او کم چی بیوازلی وی هغه دی پا معروف توگ و اخری بیا چی کل دا غوشت منی حقوق سپاری نو خلق پر شاهدانو نیسی او ده حساب اخستلو لپار الله کافی ده الرجال نصیب مما ترک الوالدان والاقربون وللنساء نصیب مما ترک الوالدان والاقربون مما قل منه او کثر نصیبا مفروضا د نارینو لپاره په هغه متروکه کې برخه ده چې مور پلار او خپلوانو پریښي وي او د ښځو لپاره هم په هغه متروکه کې برخه ده چې مور پلار او خپلوانو پریښي وي که لږ وي او که ډېره او دا برخه د الله له لورې ټاکل شوې ده وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا او کله چې د ویش په وخت کې د کورنۍ خلک او یتیمان او بېوزلي راشي نو په دې مال کې هغو ته هم څه ورکړي او له هغو سره په خوږه ژبه خبرې وکړي وليخشى الذين لو ترقوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا خلکو ته د دې خبرې په نظر کې نیولو سره ویره کول پکار دي چې که هغوی په خپله له ځانه وروسته بېوزلي اولادونه پرېږدي نو د مرګ په وخت کې به د خپلو اولادونو لپاره څنګه ځورېدلي وو نو باید چې هغوی له خدایه وویرېږي او رښتیا وینا وکړي ان الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما انما ياكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا کوم خلک چې په ظلم سره د یتیمانو مالونه خوري په حقیقت کې هغوی خپلې ګیډې له اوره ډکوي او هغوی به ارو مرو د دوزخ او جن اور ته ورننوځي أوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما تاسی د اولادونو په باب الله تاسی ته لارښودنه کوي چې د نارینه برخه د دو ښځو په اندازه ده که د مړي وارثان له دونه زیاتې لوڼې وي نو هغو ته دې د ترکې له دریو نه دوه برخې ورکړی شي او که صرف یوه لور وارثه وي نو نیمایي ترکه د هغې ده که د مړي اولادونه وي نو د هغه مور او پلار هر یوه ته دې شپږمه برخه ورکړی شي او که اولاد نوی او وارثان هم دا مور او پلار وی نو مور ته دې دریمه برخه ورکړی شي او که د مړي ورونه او خویندې هم وی نو مور به د شپږمې برخې حقدار وي دا ټولې برخې به هغه وخت بیلیږي چې که مړي وصیت کړی وي هغه پوره کړی شي او که پور ورباندې وي چې هغه ادا کړی شي تاسې نه پوهیږئ چې ستاسې د مور پلار او ستاسې له اولادونه کوم یو د ګټې په لحاظ درته ډېر نږدې دی دا برخې الله ټاکلي دي او په یقیني توګه الله له ټولو حقیقتونو څخه خبر
او په ټولو مصلحتونو پوهیدونکی دی. ولکم نصف ما ترک ازواجکم ان لم یکن لهن ولد فان کان لهن ولد فلکم الربع مما ترک من بعد وصیه يوصين بها او دین ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار وصية من الله والله عليم حليم. او ستاسې ښځو چې څه پریښې وي د هغه نیمایي برخه تاسې ته رسیږي که اولاد یې نه وي، او که اولاد یې وي بیا د ترکې څلورمه برخه ستاسې ده. کله چې وصیت چې که هغو کړی وي پوره کړی شي، او د پور له ادا کېدو وروسته که پوره وړی وي، او هغوی به ستاسې له ترکې نه د څلورمې برخې حقدار وي که بیا اولاده وي. او که ستاسې اولاد و نو بیا د هغو اتمه برخه ده، وروسته د وصیت له پوره کولو نه که تاسې وصیت کړی وي، او وروسته د پور له ادا کولو نه که پوره وړی وي. او که هغه نارینه یا ښځه چې د هغه میراث باید وویشل شي بې اولاده هم وي او مور پلار یې هم ژوندي نه وي، خو یو مورنی ورور یا یوه مورنۍ خور موجوده وي، نو ورور او خور هر یو ته به شپږمه برخه ورسیږي. او که ورونه او خویندې له یو نه زیات وي، نو د ټولې ترکې په درېمه برخه کې به هغوی ټول برخه وال وي. وروسته له هغه ضرر نه رسوونکي وصیت له پوره کېدو نه چې کړی او د پور له ادا کولو چې ورباندې وي، دا د الله له لورې حکم دی، او الله پوه با خبره او نرم خویه دی. تلک حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. داد الله تاكل شوي بوليدي سوق جدا الله او ده غدا پیغمبر اطاعت وکړي، الله با هغه داسې باغونو ته ننباسي چې تر هغو لاندې به ویالې بهیږي، او هغوی به پکې د تل لپاره استوګن وي، او همدا ستر بریالیتوب دی. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. او څوک چې د الله او د هغه د پیغمبر څخه سرکشي وکړي او د هغه له ټاکل شوو پولو نه تیری وکړي، الله به هغه په اور کې وغورځوي چې په هغه کې به د تل لپاره استوګن وي، او د هغه لپاره رسوا کوونکې سزا ده. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. تاسی لخزونه چی چوک بدلمنی وی پر هغو بانده لتاسی چخه چلور شاهدانو نیسی، او که چلور کسان شاهدی ووایی نه هغوی پا کورونو که بندیانی کلی تر هغو پوری چی هغو تا مرگ راشی یا الله ده هغو لپاره چل لار برابره کلی. والذان یأتیانها منکم فآذوهما فإن تابا و اصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما.
او لتاسی نه چې څوک د دې فعل مرتکب شي نو هغوی دواړه وزوروئ، بیا که هغو توبه وویستله او ځانونه اصلاح کړل نو هغوی پرېږدئ چې الله ډېر ښه توبه قبلونکی او رحم کوونکی دی. انما التوبه علی الله للذین یعملون السوء بجهاله ثم یتوبون من قریب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. هو پدې پوه شئ چې پر الله باندې د توبې قبلولو حق د هغو کسانو لپاره دی چې د ناپوهۍ له امله کوم بد عمل ورڅخه صادر شي او ورپسې سمدلاسه توبه وباسي. داسې خلکو ته بیا الله د خپلې مهربانۍ په نظر پاملرنه کوي او الله له ټولو خبرو خبردار دی او د حکمت او پوهې څښتن دی. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. خو د هغو خلکو لپاره توبه نشته چې پرله پسې بد کارونه کوي تر دې پورې چې کله له هغو نه د یو تن د مرګ نیټه رارسیږي نو په هغه وخت کې وایي چې اوس مې توبه ویستله. او همدغه راز د هغو کسانو لپاره هم توبه نشته چې د مرګ تر وخته پورې په کفر کې پاتې شي. د دغه ډول خلکو لپاره خو موږ دردناکه سزا تیاره کړې ده. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. ای مؤمنانو، ستاسو لپاره دا روانه ده چې د زور له لارې ځان د ښځو وارثان جوړ کړئ او نه دا روانه ده چې هغوی وربړوئ او د هغه مهر د یوې برخې د وهلو هڅه وکړئ چې تاسې هغو ته ورکړئ. هو که هغوی د کوم ښکاره ناکاره چلند کوونکي وي نو بیا تاسې ارومرو د هغو د تنګولو حق لرئ. له هغو سره په ښه چلند ژوند تیر کړئ. که ستاسې هغوی نه خوښیږي نو کیدای شي چې تاسې به یو شی نه خوښیږي خو الله به په هغه کې ډېرې ښېګڼې ښي. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. او که تاسی دیوی خزی پر زاید بلی خزی را وستولو اراده و کدی نو که تاسی غیتا پا پندون مال هم ور کدی وی لحغن بیرتا هیت شای ما اخلی. آیا تاسی پا تور تا پلو او ترگند ظلم کولو حقا بیرتا اخلی؟ و کیف تأخذونه و قد افضا بعضكم الى بعض و اخذن منكم میتاقا غلیظا. او تاسی با هغه په څه شان اخلئ په داسې حال کې چې تاسی یو د بل سره په مینه اوسېدلی او هغوی له تاسې څخه پخه وعده اخیستې ده. ولا تنکحوا ما نکح آباؤکم من النساء الا ما قد سلف انه کان فاحشة و مقتا وساء سبيلا. او لكم خدو سره چه ستاسي پلرونو نکاح کري وي لهغو سره هيتس کلا نکاح مکوي. خود سه چه مخ کی شوی دی هغه شوی دی. پا حقیقت که دا یو دا شرم کار دا ناورا دا یا بد چلن دا. حرمت عليكم
أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. پرتاسی حرام کرای شوی استاسی مایندی لونی خویندی تریندی تولیگانی وریری خورزی او استاسی حقا مایندی چی تاسی تای شدی در کریوی او استاسی دی تی شریک خویندی او استاسی دی خدو مایندی او استاسی دی خدو حقا لونی چی استاسی پا غیبو که پالل شویوی ده هغو میرمنو لونی چه ستاسی ورسره ده میلو میرمنی عالی کراغلی وی او که واز نکاح ورسره ترل شوی وی او ده میلو میرمنی تماس بون نوینی ولی نو ده هغو پا پریخو دلو او ده هغو لونو سره پا نکاح کولو که پر تاسی چه گناه نشتا او ستاسی ده هغو زامنو میرمنی چه ستاسی لپشت نوی او ده هم پر تاسی حرام ده چه پیوا نکاح که دو خوینده یو زای کلی خوچه مخی چه شوی هغا شوی دی الله بخونك أو رحمك بخونك. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. او هغه کزی هم پر تاسی حرامی دی چه ده کم بل چاپنی کاه کیوی البته هغه خځې له دې نه مستثنا دي چې په جنګ کې درته په لاس درغلي وي. دا د الله هغه قانون دی چې پر تاسې اطاعت لازم کړای شوی دی. له دې پرته چې نورې څومره ښځې دي تاسې ته د خپلو مالونو په وسیله د هغو په لاس راوړل روا کړای شوي دي په دې شرط چې د نکاح په چوکاټ کې راولئ، نه دا چې په آزاد شهوترانۍ لاس پورې کړئ. نو بیا کله چې له هغو نه د ازدواجي ژوندانه خوند واخلئ ده هغه په بدل کې ورته په فریضي ډول مهر ورکړي. البته د مهر له قرارداد نه وروسته که د دواړو خواوو په خوښه ستاسې په منځ کې څه کمول زیاتول راشي نو څه باک نشته. الله پوه او د حکمت څښتن ده. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب
ذلك لمن خشي العنت منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. او لتاسی څخه چې څوک د دې وس نه لري چې له آزادو مسلمانو ښځو سره نکاح وکړی شي، هغه دې ستاسې د هغو وینځو له کومې یوې سره نکاح وکړي چې ستاسې په لاس کې وي. الله ستاسې د ایمان په حال ښه پوهیږي. تاسې ټول د یوې ډلې خلک یاست، له دې امله د هغو د سرپرستانو په اجازه له هغوی سره نکاح وکړئ او په ښه معروفه توګه د هغو مهر ورکړئ تر څو چې هغوی د نکاح په بندیز کې خوندي پاتې شي. په آزادې شهوترانۍ پسې ونه ګرځئ او نه په غلا او پټه یارانۍ وکړئ. نو کله چې هغوی د نکاح په چوکاټ کې خوندي شي او بیا وروسته له هغه کومه بدلمني غوره کړي، نو پر هغو باندې د هغه مجازات نیمایي دي چې د آزادو ښځو لپاره ټاکل شوي دي. دا آسانتیا له تاسې څخه د هغو کسانو لپاره منځته راوړل شوې ده چې له هغو سره د مېرمنې نه لرلو له مخې د حدودو د ماتولو اندېښنه وي. خو که تاسې له زغم نه کار واخلئ نو دا ستاسې لپاره غوره ده او الله بخونکی او رحم کوونکی دی. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. الله غواړي هغه چار چلند درته څرګند کړي او پر هغو لارو مو وخوځوي چې له تاسې نه مخکې نیکان پرې روان. هغه ستاسې لوري ته د خپل رحمت د پاملرنې اراده لري او هغه هم د پوهې خاوند دی او هم د حکمت. والله يريد ان يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات ان تميلوا ميلا عظيما. هو الله تاسو ته رحمت سره پاملرنه کول غواړي. حکم خلق چې د خپلو نفسي غوښتنو پیروي کوي هغوی دا غواړي چې تاسې له سمې لارې نه ډېر لرې شي. يريد الله ان يخفف عنكم وخلق الانسان ضعيفا. الله پر تاسې د بندیزونو آسانول غواړي ځکه چې انسان بې وسې یعنی ضعیف هست کړی شوی. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ای مؤمنان، په خپلو منځو کې یو د بل مالونه په ناروا توګه مه خورئ. راکړه ورکړه دې د دواړو خواوو په خوښې سره وي او خپل ځانونه مه وژنئ. باور ولرئ چې الله پر تاسې مهربان دی. ومن یفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصلیه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. څوک چې په ظلم او تیری سره داسې وکړي هغه به ارو مرو موږ اور ته ننباسو او دا د الله لپاره څه ګران کار نه دی. ان تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. که تاسې له هغو سترو ګناهونو څخه ډډه وکړئ چې تاسې ورڅخه منع کیږئ نو ستاسې وړې وړې ګناهوې به موږ له حسابه وغورځوو او تاسې به د عزت ځای ته ننباسو. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما.
او چې الله له تاسو نه جنو ته جنو نور په پرتله زیات ورکړي دي د هغو هیله مکوي د نارینو برخه د هغو د کړو وړو سره سمه او د ښځو برخه د هغو د کړو وړو سره سمه ده هو له الله څخه د هغه د فضل دعاګانې غواړئ په دې کې شک نشته چې الله په هر څه پوه دی ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا او موږ د هرې هغې ترکې حقداران ټاکلي دي چې مور او پلار او خپلوان یې پرېږدي اوس پاتې شول هغه خلک چې له هغو سره ستاسې لوز او تړون وي نو د هغو برخه ورکړئ بې شکه چې الله په هر څه څارونکی ده الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم الصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا نارینه پر ښځو مسلط اداره چیان دي له دې امله چې الله د هغو جینو ته پر جینو نورو لوړتیا وربښلې ده او له دې کبله چې نارینه خپل مالونه لګوي نو کومې ښځې چې صالح دي هغوی د فرمان منونې خوی لري او د نارینهو په غیاب کې د الله د ساتنې او څارنې لاندې د هغو د حقوقو ساتنه کوي او تاسې چې د کومو ښځو له سرغړونې څخه اندېښمن یاست هغوی لومړی پوه کړئ او بیا د خوب ځایونه ورڅخه جلا کړي او بیا یې ووهئ نو که هغوی ستاسې فرمان برداری شي نو هغو ته د لاس غځونې لپاره بې ځایه پلمې مه جوړوئ باور ولرئ چې له پاسه الله شته دی چې لوی او لوړ دی وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا او که تاسې چیرته د میړه او میرمنې د اړیکو د خرابېدو په باب اندېښمن یاست نو یو منځګړی د میړه له خپلوانو څخه او یو د میرمنې له خپلوانو څخه وټاکئ که هغوی دواړه روغه جوړه کول وغواړي نو الله به د هغوی دواړو تر منځه د توافق لاره برابره کړي الله په هر څه پوه او باخبره ده واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا او تاسی ټول د الله بندگی وکړي له هغه سره هیڅ څوک شریک منی سي له مور او پلار سره غوره رویه وکړي له خپلوانو یتیمانو او مسکینانو سره نیک چلند وکړي او له خپلوانو ګاونډیو سره پردیو ګاونډیو سره د څنګ له ملګري او پردې سره او له هغو وینځو او غلامانو سره چې ستاسې په لاس کې وي د احسان چارچلند وکړئ باور ولرئ چې الله یو داسې څوک نه خوښوي چې په خپله انګیرنه مغرور وي او په خپله لوړتیا ویاړي الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله
وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. او داسې کسان هم د الله نه خوښېږي چې بخیلي کوي او نورو ته هم د بخیلۍ کولو لارښوونه کوي او هغه څه پټوي چې الله پخپله پیرزوینه هغو ته ورکړي دي. د دغه راز نعمت منکرو خلکو لپاره موږ رسوا کوونکی عذاب تیاری کړی دی. والذین ینفقون اموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. او هغه خلق هم د الله نه خوښېږي چې خپل مالونه صرف خلکو ته د ښودلو لپاره لګوي او په حقیقت کې نه پر الله ایمان لري نه د آخرت په ورځ. رښتیا دا ده چې شیطان چې د چا ملګری شي د هغه ډیره بده ملګرتیا په برخه شو. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. پر دغو خلکو به څه بلا نازله شوې وه که دوی پر الله د آخرت په ورځ ایمان راوړی وای او څه چې الله ورکړي دي له هغو نه یې لګولي وای. که دوی داسې کولی نو له الله څخه د دوی د نیکۍ حالت پټ نه پاتې کېږي. ان الله لا يظلم مثقال ذرة وان تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه اجرا عظيما. الله پر هیچ چا د یوې ذرې په اندازه هم ظلم نه کوي. څوک چې یوه نیکي وکړي الله هغه دوه چنده کوي او بیا له خپل لوري څخه ستر ثواب ور په برخه کوي. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. نو زیر شئی چی دوی با په هغه وقت که چو کری چی مونگ لهر امت نه یو شاهد راولو او پر دغه امت بانده تا یعنی محمد صلی الله علیه وسلم شاهد تیر کرو. يوم يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. په هغه وخت کې به هغه ټول خلک چې د پیغمبر لارښوونې ونه منلې او له هغه څخه یې سرکشي وکړه هیله وکړي چې کاشکې ځمکه وچوي او هغوی پکې ننوځي. هلته به دوی خپله هیڅ کومه خبره له خدایه پټه نشي کړی. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. ای مؤمنانو کله چې تاسو د نشي په حالت کې یاست نو لمانځه ته مه نږدې کیږئ. لمونځ باید په داسې وخت کې وکړئ چې تاسو پوهیږئ چې څه وایاست او همداراز د جنابت په حالت کې هم لمانځه ته مه نږدې کیږئ تر څو چې مو لمبلې نه وي. مګر دا چې په لاره تېرېدونکي یعنې مسافر یاست او که کله داسې وي چې تاسو ناروغان وئ یا په سفر کې وئ یا له تاسو نه څوک قضای حاجت وکړي راشي یا تاسې ښځو سره یو ځای شوي یاست او بیا اوبه ونه مومئ نو له پاکې خاورې نه کار واخلئ او له هغې نه خپل مخونه او لاسونه مسح کړئ. بې شکه الله له نرمۍ نه کار اخیستونکی او بخښنه کوونکی.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل تا هغه خلق لیدلی دي چې هغو ته د کتاب د علم یو څه برخه ورکړی شوې ده. هغوی خو په خپله د ګمراهۍ خریداران ګرځېدلي دي او غواړي چې تاسې هم لاره ورکه کړئ. وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا الله ستاسي دخمنان خب پیجنی او ستاسي دم رستي ام لاتر لپار يوازي الله كافي ده من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعما في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا د یهودیانو څخه داسې کسان دي چې کلمې د هغو د درستو ځایونو څخه تعریف کوي او وایي اورو او نافرمانی کوو او واوره په داسې حال کې چې اورول شوی نه یې او د خپلو ژبو په تاوولو سره او په دین کې د طعنې په توګه وایي راینه خو که دوی ویلي وایي چې اورو او اطاعت کوو او واوره او په موږ نظر لره نو دغه کار به د دوی دپاره ښه او مناسب و خو الله دوی باندې د دوی د کفر له کبله لعنت کړی دی نو دوی ایمان نه راوړي مګر لږ شمېرې يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا اے هغو خلکو چې کتاب درکړی شوی و هغه کتاب ومنئ چې موږ اوس نازل کړی او د هغه کتاب تصدیق او رښتینه کوي چې له پخوا نه له تاسو سره موجود و پر ده ایمان راوړئ مخکې له هغه چې موږ مخونه مسخه کړو او څټ لوري ته یې وګرځو یا دوی په هغه شان لعنتیان کړو لکه چې د ثبت خاوندان مو کړي و او په یاد ولرئ چې د الله حکم نافذي ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما الله يوازى الشرك النبخي لدينا پرته چه نوري هر تسمر گناوی دي چه ده چاتا خوخشی و بخی چه چه لالله سرکم بل چوک شریکو گانه هغه ډیر غټ دروغ غوټه کړل او د ډیرې لوی ګناه خبره یې وکړه الم تر الى الذين يزكون انفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا تا هغه خلق لیدلی دي چې د خپل زیاتې پاک نفسۍ غوري وهي په داسې حال کې چې سپېڅلتیا خو چې الله چاته وغواړي ور په برخه کوي او پر هغو د یوې ذرې په اندازه هم ظلم نه کېږي ښه نو وګوره پر الله باندې د دروغو له تړلو نه د دوی چورت نه خرابېږي او د دوی د څرګندې ګناهکارۍ لپاره همدا یوه ګناه کافي ده الم تر الى الذين اوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون
يقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. آياته خلقو تندي كتلي چه ده كتاب لعلم تخيو چه برخه ورکره شوه ده او ده هغو حالت داده چه جبت او تاغوت مني او ده کافرانو پا باب وای چه لإيمان راولون کو تخا خود هم دوی لار زیاد سما. أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. همداس خلق دي چه الله پر لعنت کرده ده او پا چاوان دي چه الله لعنتو کرده بیعت ده غل پاره هیچ مرستن دوی نشی مینده. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. آیا پا حکومت کے حقوی برخوال دی که داس وائنو دوی با نورو تا یو خلقه هم نو ورکره. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. او آیا دوی پر نورو لده عمل بخیلی کوی چه الله پر هغو باندې خپل فضل پیرزو کرده ده؟ که دا خبر وینو دوی ته دې معلومه وي چې مون خود ابراهیم او لات کتاب او حکمت ورکړای او ستره پاچاهی مور بخلی. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. خوله هغو څخه ځینو پرې ایمان راوړ او ځینو ورڅخه مخ واړو او مخړون کو ته خو یوازې د دوزخ ته او جن اور کافی ده. ان الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب ان الله كان عجيبا حكيما. کوم خلکو چې زمونږ د آیاتونو له منلو څخه انکار کړی دی هغوی به ارومرو موږ اور ته ننباسو او کله چې د هغوی د بدن پټوکي وسوځول شي نو د هغو پر ځای به نور پټوکي ورکړو تر څو چې هغوی د عذاب خوند ښه وڅکي. الله ډیر زورور دی او د خپلو فیصلو د عملي کولو په حکمت ډیر ښه پوهی. والذین آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. او کوم خلکو چې زمونږ آیاتونه منلي او غوره عملونه یې کړي دي هغوی به مونږ داسې باغونو ته ننباسو چې تر هغو لاندې به ویالې بهیږي هلته به هغوی د تل لپاره اوسیږي او هغو ته به سپېڅلې مېرمنې په برخه شي او هغو ته به مونږ په ګڼو سیورو کې استوګنه ورکړو. ان الله یأمرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. مسلمانا الله تاسي ته حکم کوي چې امانتونه د هغو اهل ته وسپاري او کله چې د خلکو په منځ کې فیصله کوي نو په عدالت سره وکړي. الله تاسو ته ډیر لوی نصیحت کوي او په باوري ډول الله هر څه اوري او ویني. یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه
الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. اي مؤمنان د الله رسول او هغو کسانو اطاعت وکړئ چې له تاسې نه د امر خاوندان وي، بیا که ستاسې ترمنځ په کومه چاره کې شخړه پیښه شي نو هغه د الله او رسول لوري ته محوله کړئ. که تاسې په رښتیا سره په الله او د آخرت په ورځ ایمان لري، همدا د کار یوه سمه طریقه ده او د عاقبت په اعتبار هم غوره ده. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. أي پیغمبر تا هغو خلکو ته ندي کتلي چې دعوا خو کوي چې موږ په هغه کتاب چې تا ته راغلی دی او پر هغو کتابونو چې له تا څخه مخکې نازل شوي وو ایمان راوړی دی، غواړي دا چې خپلې چارې د فیصلې لپاره د طاغوت یعنې شیطان لوري ته محولې کړي. حال دا دی چې هغو ته له طاغوت یعنې شیطان نه د منکرېدو حکم شوی. شیطان غواړي هغوی وغولوي، له سمې لارې نه یې ډېر لرې باسي. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنكَ صُدُودًا. او کله چې هغو ته ویل کېږي چې راشئ د هغه شي لوري ته چې الله نازل کړی دی او راشئ د پیغمبر لوري ته، نو تا هغو منافقانو ته کتلي دي چې ستا لوري ته له راتګ نه ځانونه ګوښه کوي. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. نو په هغه وخت کې به څه کېږي چې د دوی له خپله لاسه جوړ کړی غم پرې وورېږي؟ په هغه وخت کې به دوی تا ته په قسمونو خوړلو راځي او وایي چې په خدای قسم دی چې موږ خو بې له ښېګڼې نور څه نه غوښتل، او موږ دا غوښتل چې د دواړو خواوو تر منځ په کومه توګه روغه جوړه راشي. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. الله پری پوهیږي چې د هغو په زړونو کې څه دي، له هغو سره غرض مه کوه، هغوی وپوهوه او داسې نصیحت ورته وکړه چې د هغو په زړونو کې ځای ونیسي. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. هغوی ته څرګنده کړه چې موږ چې هر پیغمبر لیږلی دی د دې لپاره مو لیږلی دی چې د خدای په حکم د هغه اطاعت وکړی شي. که هغوی دا لاره غوره کړې وای چې کله یې پر خپلو ځانونو ظلم کولی نو تا ته راتلی او له الله نه یې بښنه غوښتلی او پیغمبر هم ورته د بښنې غوښتنه کولی، نو شک نشته چې الله به یې بښونکی او رحم کوونکی میندلی و. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. نا اي محمد ستا په رب قسم چې دوی هیڅکله مؤمنان نشي کېدی تر څو چې دوی په خپل منځي شخړو کې تا فیصله کوونکی ونه مني،
بیا چې څه څه فیصله وکړي پر هغې باندې په خپلو زړونو کې هم څه تنګي احساس نه کړي بلکې له سره تر پایه یې ومني. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم که موږ هغو ته حکم کړی وای چې خپل ځانونه ووژنئ یا له خپلو کورونو څخه ووځئ نو له هغو څخه به ډیرو لږو کسانو پرې عمل کړی وای. په داسې حال کې کوم نصیحت چې هغو ته کول کیږي که دوی پر هغه عمل کړی وای نو دا به د دوی لپاره د ډیر ښه والي او زیاتې ډاډیینې موجب و. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما. وچې کله دوی داسې کولای نو موږ به دوی ته له خپل لوري نه ډیر زیات ثواب ورکړی وای. ولهديناهم صراطا مستقيما. او دوی ته به مو سمه لاره ښودلې وای. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. سوك جد الله أو پیغمبر اطاعتك لي دوی به د هغو خلکو ملګري وي چې پر هغو باندې الله پیرزوینه کړې ده، یعنې پیغمبران، صدیقان، شهیدان او صالحان. څومره ښه ده دا ملګرتیا چې چاته په برخه شي. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. دا حقیقي پیرزوینه ده چې د الله له لوري کیږي او د حقیقت پوهنې لپاره یوازې د الله علم کافي ده. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. يا مؤمنان هر وقت مقابلة لپاره چمتو اوسئ بیا چې څنګه وخت مومئ د بیلابیلو ټولګیو په توګه اوسئ یا یو موټی. وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. هو هر څوک چې له تاسې نه داسې وي چې له جګړې نه ځان ګوښه کوي که پر تاسې کوم مصیبت راشي نو وایي الله پر ما باندې لویه مهرباني وکړه چې زه له دې خلکو سره لاړ نه شوم. أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. او که الله له لوري پر تاسې لورینه وي نو وایي او په دا شانې وایي چې د چا خبره ستاسې او د هغه تر منځه د دوستۍ خو له سره کومه اړیکه نه وه چې کاشکې زه هم له هغو سره وای نو پوره کار به مې برابر شوی. فلیقاتل فی سبیل الله الذین یشرون الحیاة الدنیا بالآخرة ومن یقاتل فی سبیل الله فیقتل او یغلب فسوف نؤتیه اجرا عظیما. داسې خلکو ته دې ښکاره وي چې د الله په لاره کې جنګېدل له هغو خلکو ته پکار دي چې د آخرت په بدل کې د دنیا ژوند خرڅوي. نو چې د الله په لاره کې وجنګېږي او ووژل شي یا برلاس شي هغه ته به موږ ارومرو ستر ثواب ور په برخه کړو. ما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية
القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. آخر څه دلیل دی چې تاسې د الله په لاره کې د هغو بېوسې نارینهو ښځو او ماشومانو په خاطر نه جنګېږئ چې کمزوري کړای شوي دي، تر فشار لاندې نیول شوي دي او فریادونه کوي چې خدایه موږ له دې وطنه چې اوسیدونکي ظالمان دي وباسي او له خپل لوري نه زموږ کوم سرپرست او مرستندوی پیدا کړي. يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. كم خلقو چه ده ایمان لارا غورا کرده وغوی ده الله پا لارا کی جنگی او کوم کسانو چې د کفر لاره غوره کړې ده هغوی د تاغوت یعنی شیطان په لاره کې جنګېږي، نو د شیطان له ملګرو سره وجنګېږي او باور ولرئ چې د شیطان د سیسې په حقیقت کې ډېرې کمزورې دي. لم تر الى الذين قيل لهم كفوا ايديكم واقيموا الصلاه واتوا الزكاه فلما كتب عليهم القتال اذا فريق منهم يخشون الناس كخشيه الله او اشد خشيه وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. تا هغو خلکو ته کتلي دي چې هغو ته ویل شوي وو چې خپل لاسونه له جنګ نه منع کړئ، لمونځ قایم کړئ او زکات ورکړئ، اوس چې هغو ته د جنګېدو امر وشو نو له هغو څخه یوه ډله له خلکو څخه داسې ویریږي لکه څنګه چې د خدایه ویره په کار ده یا له دې نه هم څه زیاته. وایي خدایه، تا پر موږ باندې ولې د جنګېدو امر ولیکه؟ ولې دې موږ ته لږ څه نور مهلت رانه کړ؟ دوی ته ووایه د دنیا د ژوند پانګه لږ ده او آخرت د پرهیزګار انسان لپاره ډیر غوره دی او پر تاسې به د یوې ذرې په اندازه هم ظلم ونه کړای شي. اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیده وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. فاتش مارك نو چیرته چې یاست هغه په هر صورت درته راتلونکی دی، که تاسې په هر څومره محکمو کلاګانو کې هم اوسئ که دوی ته څه ګټه رسیږي نو وایي دا د الله له لورې ده او که څه زیان ور واوړي نو وایي دا ستا له لاسه دي. ورته ووایه هر څه د الله له لورې دي، آخر په دې خلکو څه شوي دي چې په هیڅ خبره نه پوهیږي. ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. اي انسان تاته چه هرکی گند رسیگی داد الله پا پیرزوین رسیگی او په کوم غم چې اخته کیږي هغه ستا د خپلو کړو وړو له امله دی. ای محمد صلی الله علیه وسلم، موږ ته د خلکو لپاره د پیغمبر په حیث لیږلی او په دې باندې د خدای شاهدي کافی ده. من یطع الرسول فقد اطاع الله ومن تولى فما ارسلناک علیهم حفیظا. چا چې د پیغمبر اطاعت وکړ هغه په اصل کې د خدای اطاعت وکړ، او چا چې مخ واړاو نو په هر صورت موږ په دې خلکو باندې څه د څارونکي او ساتونکي په توګه نه یې لیږلی.
ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. اغوی پخلو وایی چه مون فرمان بردای خو کله چه ستا لچنگ نلری کیگی نو ده اغوی وردال ده شپیل مخی سر را طولیگی ستا ده خبرو په خلاف مشوری کری الله ده اغوی ده طول پتی مشوری لیکی ته ده اغو پروا مکوا او پر الله توکلو کرا مغد توکل لپار کافی ده. افلا یتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. آیا داخل قرآن تا نظیر کیگی که داد الله نپرات دا کم بل شال و لوری وای نو پده که با دیر سه گد ود بیان مندل کی ده. اذا جاءهم امر من الامن او الخوف اذاعوا به ولو ردوه الى الرسول والى اولی الامر منهم لعلمه الذین يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. دوی چې کله کوم د ډاډ یا ویرې خبره واوري هغه خپروي په داسې حال کې چې که دوی هغه پیغمبر او د خپلې ډلې مسؤولو کسانو ته ورسوي نو پر هغه به داسې ډول خلک وپوهیږي چې د دوی په منځ کې د دې خبرې صلاحیت لري چې له هغې څخه سمه نتیجه واخیستلی شي. که پر تاسې د الله مهربانی او رحمت نه وای نو ستاسې نیمګړتیاوې داسې وي چې له څو تنو پرته به نور ټول په شیطان پسې خوځېدلي وي. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. اي پیغمبر تد الله بلار کی او جنگیگا تل اخبال الزان پرات دبل هیچ شال پار مسئول نئی البته مؤمنان د جنگیدو لپاره و هڅوه لرې نه ده چې الله د کافرانو زور مات کړي د الله زور تر ټولو ډیر زیات او د هغه سزا تر ټولو ډیره سخته ده. من یشفع شفاعتا حسنتا یکن له نصیب منها ومن یشفع شفاعتا سیئتا یکن له کفل منها وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مُقِيتًا. څوک چې د نیکۍ سپارښت وکړي هغه به له همغې څخه برخه ومومي او څوک چې د بدۍ سپارښت وکړي هغه به له همغې نه برخه ومومي او الله په هر شي نظر لرونکی دی. وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا إن الله كان على كل شيء حسيبا. او څوک چې په درناوي سره تاسې ته سلام واچوي نو هغه ته له هغې نه په ښه توګه ځواب ورکړئ یا لږ تر لږه په همغه شان الله د هر شي حساب اخیستونکی. الله لا اله الا هو ليجمعنكم الى يوم القيامه لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. الله هغه دی چې له هغه پرته هیڅ کوم بل خدای نشته هغه به تاسې ټول د قیامت په هغه ورځ را ټول کړي چې د هغې په راتګ کې هیڅ کوم شک شبهه نشته او د الله له خبرې ډېره زیاته رښتینې خبره د بل چا کیدای شي. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. نو دا پر تاسی څه شوي دي چې د منافقانو په باب ستاسې په منځ کې دوه مفکورې موندل کیږي په داسې حال کې کومې بدۍ چې هغو ګټلې دي
د هغو له امله الله هغوی بیرته په شا ګرځولي. آیا تاسې غواړئ چاته چې الله هدایت نه وي کړی هغه ته تاسې هدایت وکړئ؟ او دا چې څوک چې د الله له لارې واوړي د هغه لپاره ته کومه لاره نشي پیدا کولی. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. وغوی خدا غواړي لکه چې څنګه په خپله کافران دي همغسې تاسې هم کافران شي تر څو چې تاسې او هغوی ټول سره برابر شي. له دې امله له هغو نه هیڅوک خپل دوستان مه نیسئ تر څو چې هغوی د خدای په لار کې هجرت ونه کړي. او که هغوی له هجرت نه منه راوړي نو چیرته یې چې ومومئ ونیسئ او ویې وژنئ او له هغوی نه هیڅ یو خپل دوست او مرستندوی مه ګرځوئ. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. البته هغه منافقان له دې حکم څخه مستثنا دي چې له یو داسې قوم سره یو ځای شي چې له هغه سره ستاسې تړون وي. دغه راز هغه منافقان هم مستثنا دي چې تاسې ته راځي او له جګړې نه زړه تورن دي، نه له تاسې سره جنګېدل غواړي او نه له خپل قوم سره. که الله غوښتلی نو هغوی به یې پر تاسې مسلط کړي وای او هغوی به هم در سره جنګېدلی وای. له دې کبله که هغوی له تاسې نه څنګ وکړي او له جنګېدو نه لاس په سر شي او تاسې ته د روغې جوړې لاس اوږد کړي نو الله ستاسې لپاره هغو ته د لاس اوږدولو کومه لاره نه ده پرېښي. فتجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وَأُولَٰئِكُمْ جَعَلْنَا لَكُمْ عَلَيْهِمْ سُلْطَانًا مُبِينًا. تاسی با یو بل ډول داسې منافقان وګوري چې غواړي له تاسې سره هم په امن واوسیږي او له خپل قوم سره هم، خو چې هر کله د فتنې فرصت په لاس ورشي بې موجبه به پکې ځان وغورځوي. دغه راز خلک که ستاسې له مقابلې نه په څنګ نه شي او تاسې ته د روغې جوړې پیشنهاد ونه کړي او لاس وانخلي نو چې هر چیرته مو وموندل ونیسئ او ویې وژنئ. پر هغو باندې د لاس پورته کولو لپاره موږ تاسې ته ښکاره سند درکړی. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله
وكان الله عليما حكيما. دا د یو مؤمن کار نه دی چې بل مؤمن ووژني، مګر دا چې خطایی ورڅخه وشي. او څوک چې کوم مؤمن په خطایی سره ووژني، نو د هغه کفاره دا ده چې یو مؤمن له غلامۍ نه آزاد کړي او د وژل شوي وارثانو ته د وینو بیه ورکړي، مګر دا چې هغوی خونه یې وبخي. خو که هغه وژل شوی مسلمان له کوم داسې قوم څخه و چې له هغه سره ستاسې دښمني وي، نو د هغه کفاره د یو مؤمن غلام آزادول دي. او که هغه د کوم یو داسې نامسلمان قوم وګړی و چې له هغه سره ستاسې تړون و، نو د هغه وارثانو ته به د وینو بیه ورکول او د یو مؤمن غلام آزادول وي. لکه څوک غلام ونه مومي، پرله پسې دې دوه میاشتې روژه ونیسي. دا په دې ګناه باندې الله ته د توبې ایستلو طریقه ده، او الله د علم او پوهې خاوند دی. يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. فاتشو هغا توك چه كم مؤمن لپوه يو ادراك سرسر ووجني، نو ده هغا سزادو زخده چه پا هغا كبه ده تل پار از توغنوی. په هغه باندې د الله غضب او لعنت دی، او الله د هغه لپاره سخت عذاب تیار کړی دی. یا ایها الذین آمنوا اذا ضربتم فی سبیل الله فتبینوا ولا تقولوا لمن القا الیکم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحیات الدنیا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. أي مؤمنان، كلا چه ده الله پل عرق ده جهاد لپار ووزي، نو ده دوست و دخمن پا منسكي توپیرو کلي. او څوک چې تاسې ته سلام واچوي، هغه ته سمدلاسه مه وایاست چې ته مؤمن نه یې. که تاسې د دنیا ګټه غواړئ، نو له الله سره ستاسې لپاره د ولجې ډېرې زیاتې شتمنۍ شته. آخر په همدې حالت کې خو تاسې پخپله هم له دې نه مخکې اخته شوي وئ. بیا الله پر تاسې مهربانه شو، له دې امله له غور نه کار واخلئ. تاسې چې څه کوئ الله پرې خبر دی. القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. د مسلمانانو څخه هغه کسان چې بې عذره په خپلو کورونو کې ناست دي، او هغه کسان چې د الله په لار کې په سر او مال جهاد کوي، د دواړو حیثیت یو شان نه دی. الله د ناستو په پرتله د هغو کسانو درجه چې په سر او مال جهاد کوي ډېره لوړه ګرځولې ده. که څه هم له هر یو سره الله د ښېګڼې وعده کړې ده، خو د هغه په وړاندې د مجاهدینو د خدمتونو بدله له ناستو کسانو څخه ډېره زیاته ده. درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما. د هغو لپاره د الله لخوا سترې درجې دي، او بخښنه او رحمت دی، او الله لوی بخونکی او رحم کونکی دی. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها
فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. کوم خلکو چې پر خپلو نفسونو ظلم کاو پریختو له هغو څخه د هغو د ساه اخیستلو په وخت کې پوښتنه وکړه چې تاسې په څه حال کې اخته وئ؟ هغوی ځواب ورکړ چې موږ په ځمکه کې کمزور یو مجبورو. پریختو وویل، آیا د خدای ځمکه پراخه نه وه چې تاسې په هغې کې هجرت کړی وای؟ دا هغه خلک دي چې استوګنځای دوزخ دی او هغه ډیر بد استوګنځای دی. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا. هو کوم نارینه ښځې او ماشومان چې په رښتیا بې وسې دي او د وتلو کومه لاره او وسیله نه مومي. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. كدايشي چه الله غوته بخنو كري الله لوي بخن كي أو تيري دون كيده. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. څوک چې د الله په لاره کې هجرت وکړي هغوی به په ځمکه کې د پناه اخیستلو ډیر ځایونه او د ژوند تیرولو لپاره ډیره پراخي ومومي. او څوک چې له خپله کوره د الله او پیغمبر خواته د هجرت کولو لپاره ووزي بیا په لاره کې ورته مرګ راشي د هغه ثواب د الله په نزد ثابت شو. الله ډیر بخونکی او رحیم دی. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. وكلت تاسي في سفر وتلي نتبعك نشتا كبلمان زكي لنوالي وكلي په تیره بیا کله چې تاسې سره دا ویره وي چې کافران به مو وزوروي ځکه چې هغوی په ښکاره څرګنده ستاسې دښمنۍ ته ملا تړلې ده. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. أو إيه پیغمبر کله چې ته د مسلمانانو په منځ کې او د جنگ په حالت کې له هغو سره په لمانځه ولاړې نو په کار ده چې له هغو سره یوه ډله له تا سره ودرېږي او وسله دې اخیستې وي. بیا چې کله هغوی سجده وکړه نو په وروسته دې لاړ شي او هغه بله ډله چې تر اوسه یې لمونځ نه دی کړی را دې شي له تا سره دې لمونځ وکړي او هغه دې هم تیار سي او په وسله سنبال اوسي ځکه چې کافران دې ته څارو دي چې که تاسې له خپلو وسلو او خپلو تجهیزاتو نه لکشان غافل شي نو هغوی به پر تاسې یو وار توی شي. البته که تاسې د باران له امله تکلیف احساس کړئ یا ناروغان اوسئ نو په وسله ایښودلو کې څه باک نشته او بیا هم څارو اوسئ
باور ولري چې الله د کافرانو لپاره رسوا کوونکی عذاب تیار کړی. قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. بیا کله چې لمانځه څخه وزګار شئ نو د ولاړې او ناستې او ملاستې په هر حالت کې الله یادوي، او کله چې ډاډه شئ نو پوره لمونځ ادا کړئ. لمونځ په حقیقت کې یو داسې فرض دی چې د وخت له پابندۍ سره پر مؤمنانو لازم کړای شوی دی. ولا تهنوا في ابتغاء القوم ان تكونوا تألمون فإن إنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. د دې ډلې په تعقیبولو کې سستي مه کوئ، که تاسې کړاو ګالئ نو ستاسې په شان هغوی هم کړاو ګالي، او تاسې له الله نه د هغه څه هیله مند یاست چې هغوی یې هیله مند نه دي. الله پر هر څه پوهیږي، او هغه د حکمت او پوهې خاوند دی. الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. اي پیغمبره، مونږ دا کتاب په حق ستا لوري ته در لیږلی دی تر څو چې هغه سمه لاره چې الله درته ښودلې ده له هغې سره سمه د خلکو په منځ کې فیصله وکړي. ته د خائنانو لخوا جګړه کوونکی مه کیږه. واستغفر الله ان الله كان غفورا رحيما. له الله نه بخښنه وغواړه، هغه ستر بخښونکی او رحیم دی. لا تجادل عن الذين يختانون انفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. کوم کسان چې له خپل ځان سره خیانت کوي ته د هغو ملاتړ مه کوه. د الله هغه څوک نه خوښیږي چې خاین او د ګناه په لار روان وي. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. دا خلق کول ایشی چې له انسانانو څخه خپل کړی وړی پټ کړي، خو له خدای څخه یې نه شي پټولی. هغه خو په هغه وخت کې هم له هغو سره وي چې کله دوی د شپې له مخې په پټه د هغه د رضا پر خلاف مشورې کوي. د دوی پر ټولو کړو وړو د الله علم چارپیر دی. يا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. هو تاسو خو په دنیوي ژوند کې د دې مجرمانو جنگ په خپل سر واخیست، خو د قیامت په ورځ به د دوی له لوري څوک جګړه وکړي؟ ښه نو هلته به څوک د دوی وکالت وکړي؟ ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. كتوك بدا ملوكري يا پر خپل ځان ظلم وکړي او له هغه وروسته له الله څخه بخښنه وغواړي، نو الله با بخښونکی او رحیم عمومي. من يكسب اثما فانما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. وڅوک چې بدی وګټي نو د هغه دا ګټه به د همغه لپاره وبالوي. الله پر ټولو خبرو خبر دی، او هغه د پوهې او حکمت خاوند دی.
يكسب خطيئة أو إثما ثم يرمي به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. او چا چې کومه خطا یا ګناه وکړه او د هغې تورې پر کوم بې ګناه ولګاوه هغونو د لوی بهتان او څرګندې ګناه پیټی وتاړ. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. اے پیغمبر که دا الله فضل پر تا نوی او دا هغه د رحمت نه برخوردار نوی نو د هغوی یوې ډلې خو په غلط پوهنه یعنی ګمراهۍ کې ستا د غورځولو فیصله کړې وه په داسې حال کې چې په حقیقت کې هغو له خپله ځانه پرته هیڅوک په غلط پوهنه یعنی ګمراهۍ کې نه غورځوه او تا ته یې هیڅ زیان نه شو اړولی. الله پر تا کتاب او حکمت نازل کړی دی او تا ته هغه څه ښودلي دي چې تا ته معلوم نه و او پر تا باندې د هغه مهرباني ډېره زیاته. لا خیر فی کثیر من نجواهم الا من امر بصدقه او معروف او اصلاح بین الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه اجرا عظيما. د خلکو په پټو خبرو اترو کې زیاتره څه ښېګڼه نه وي هو که څوک په پټو توګه د صدقې او خیرات لارښوونه وکړي یا د کوم ښه کار لپاره یا د خلکو په چارو کې د اصلاح کولو لپاره چا ته څه ووایي نو البته دا ښه خبره ده او څوک چې د الله د خوشحالولو په خاطر داسې وکړي هغه ته به موږ لوی ثواب ور په برخه کړو. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. او چا چې د پیغمبر دښمنۍ ته ملا تړلی وي او د مؤمنانو له طریقې نه پرته په کومه بله لاره لاړ شي په داسې حال کې چې سمه لار ورته څرګنده شوي وي نو هغه به موږ په همغه لوري وخوځوو چې هغه لوري ته هغه په خپله ورګرځېدلی او هغه به دوزخ ته ننه باسو چې خورا بد استوګنځای دی. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. ده الله قرآن يوازي ده شرك بخنم نشت لهغه پرته نور ټول څه بخل کېدای شي چاته چې هغه بخنه کول وغواړي. چا چې له الله سره څوک شریک وګاڼه هغه په ګمراهۍ کې له حق نه ډېر لرې لاړ. يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. هغوی له خدایه پرته د ښځینه بوتانو بندګي کوي هغوی هغه باغي شیطان معبود ګرځوي چې الله هغه لعنتي کړی دی. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. هغوی د هغه شیطان اطاعت کوي چې هغه الله ته ویلي وو چې زه به ستا له بندګانو نه یوه ټاکلې برخه واخلم. ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. زبهغوی منحرف کرم، زبهغوی په هیلو کې واچو، زبهغو ته امر وکړم او هغوی به زما په امر د څارویو غوږونه چیرې کړي، او زبهغو ته امر وکړم او هغوی به زما په امر په خدایي ساخت کې رد و بدل راوي. چا چې دا شیطان د الله په ځای خپل ولي او سرپرست ونیاوو، هغه په ښکاره زیان کې وغورځي. وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. غلدي خلق سر وعدي كوي أو هغوي پو هيلو كاچوي، ودا شيطان طول وعدي لغلولو پرتا نور سن ندي. ذلك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. ددي خلق استوغن زيدو زخداي چله هغنه با دوی د ژغورنې هیڅ لاره ونمومي. والذین آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. پاتې شول هغه خلک چې ایمان راوړي او ښه کارونه وکړي، نو موږ به هغوی داسې باغونو ته ننباسو چې تر هغو لاندې به ویالې بهیږي او هغوی به پکې د تل لپاره استوګن وي. دا د الله رښتینې وعده ده او له الله نه به زیات څوک په خپله خبره کې رښتینی وي. لیس بأمانیکم ولا أمانی أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. ده چار عاقبت نستاسي په هيلو پوري تړلای ده، نه د اهل کتابو په هيلو پوري. هر څوک چې بد وکړي د هغه سزا به ومومي او د الله په مقابله کې به د ځان لپاره هیڅ کوم ملاتړ او مرستندوی ونشي موندلی. الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. أو توك شيخ عملون وكري كهغا النار النوية وكخزا بدي شرط شيخ مؤمن وي نو هم داس خلق بجنة تننوزي أو دي وي زريب أندازة بعده غوب حق ظلم ونشي. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. أو توك دي خدين دار لهغ چانا چه الله تي زانو سپار أو پني كوكاري لاس پوري کر پي والار لوري روان شو د ابراهیم د مسلک پیروي وکړه، د هغه ابراهیم مسلک چې الله هغه په دوستۍ نیولی و. ولله ما في السماوات وما في الارض وكان الله بكل شيء محيطا. په اسمانونو او ځمکه کې چې هر څه دي د الله دي او د الله علم له هر څه نه چاپیر دی. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. خلق لتانه د ښځو په باب فتوا غواړي، ووایه الله تاسې ته د هغو په باب فتوا درکوي
او د دې ترڅنګ هغه حکمونه هم در زده کوي چې له پخوا راهیسې تاسې ته په دې کتاب کې اورول کیږي، یعنې د هغو یتیمو نجونو په باب حکمونه چې تاسې د هغو حقوق نه ورکوئ او غواړئ چې نکاح ورسره وکړئ، او د بېوزلو بېوسې ماشومانو په باب حکمونه. الله تاسې ته لارښوونه کوي چې د یتیمانو په حق کې په عدالت ولاړ اوسئ، او تاسې چې کومه ښېګڼه وکړئ هغه به د الله له علم نه پټه پاتې نه شي. امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا، والصلح خير، وأحضرت الأنفس الشح، کله چې کومه ښځه د خپل میړه له ناوړه چلن یا مخړونې څخه په ویره کې وي، نو هیڅ باک نشته که میړه او میرمن د څه حقوقو په کمولو زیاتولو باندې په خپلو منځو کې روغه جوړه وکړي. روغه جوړه په هر حال ډیره ښه ده. نفس د زړه تنګۍ خوا ته ډیر ژر میلان کوي، خو که تاسې د احسان له لارې پیش آمد وکړئ او له خدای وویرېږئ، نو باور ولرئ چې الله به ستاسې له دې ډول کړو وړو نه بې خبره نه وي. ولن تستطيعوا ان تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وان تصلحوا وتتقوا فان الله كان غفورا رحيما. د ښځو په منځ کې په ټوله معنا عدالت ستاسې په وس کې نشته. که تاسې وغواړئ هم نه شئ کولای، له دې امله د الهي قانون د هدف ترسره کولو لپاره دا کافي ده چې د یوې ښځې لوري ته دومره میلان مه کوئ چې هاخوا هغه بله زوړنده یعنې بې سرنوشته پرېږدئ. که تاسې خپل کړو وړو سم کړئ او له الله نه په ویره کې اوسئ، نو الله تیرېدونکی او رحم لرونکی دی. وَإِنْ يَتَفَرَّقَا يُغْنِ اللَّهُ كُلًّا مِنْ سَعَتِهِ وَكَانَ اللَّهُ وَاسِعًا حَكِيمًا. خو که میړه ارتینه یو له بله بېل هم شي، نو الله به په خپل پراخ قدرت سره هر یو بل ته له محتاجۍ نه بې نیازه کړي. د الله لمن ډېره ارته ده او هغه پوه او لیدونکی دی. ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. په آسمانونو او ځمکه کې چې هر څه دي ټول د همدې الله دي. له تاسې نه مخکې چې موږ چا ته کتاب ورکړی وو، هغو ته مو هم همدا لارښودنه کړې وه، او تاسې ته هم اوس همدا لارښودنه کوو چې د خدای له ویرې سره کار وکړئ. خو که تاسې یې نه منئ نو مې منئ. د آسمانونو او ځمکې د ټولو شیانو څښتن یوازې الله دی، او هغه بې نیازه دی، د هرې ثنا ستاینې مستحق دی. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. هو ده هو طول شيانو چه پا آسمانون او زمکه کی دی یوازه هم دا الله مالک ده، او ده کارسازی لپار صرف هم اغا کافی ده. يشأ يذهبكم أيها الناس ويأتي بآخرين وكان الله على ذلك قديرا. که هغه وغواړي نو تاسې به ایسته کړي او ستاسې پر ځای به نور خلق راولي، او هغه په دې پوره برلاسی دی. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا. څوک چې صرف د دنیا د ثواب غوښتونکی وي،
غته دی دا څرګند وی چې الله سره د دنیا ثواب هم شته او د آخرت ثواب هم او الله اوریدونکی او د هر څه لیدونکی دی. يا ايها الذين امنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على انفسكم او الوالدين والاقربين ان يكن غنيا او فقيرا فالله اولى بهما فلا تتبعوا الهوى ان تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. أي مؤمنان د عدالت لمبرداران او د خدای لپاره شاهدان اوسي که څه هم چې ستاسو د عدالت کولو او شاهدۍ زیان په خپله تاسو یا ستاسو مور او پلار یا ستاسو خپلو خپلوانو ته راجی کیږي هم د معاملې لوری شتمن وي او که بې وزله یې الله له تاسو نه زیات د هغه خیر غوښتونکی دی. په دې اساس د خپلو نفسي غوښتنو د پیروي له امله عدالت مه پرېږدئ او که تاسو ګډې وړې وایاست یا له رښتیا ویلو نه ډډه وکړئ نو وپوهیږئ چې تاسې چې څه کوئ الله پرې خبر دی. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. أي مؤمنان په الله او په رسول او په هغه کتاب ایمان راوړی چې الله پر خپل پیغمبر باندې نازل کړی دی او په هر هغه کتاب چې له دینه مخکې هغه نازل کړی دی چا چې له الله د هغه له پرښتو د هغه له کتابونو د هغه له رسولانو او د آخرت له ورځې نه انکار وکړ هغه په ګمراهۍ کې سرګردان ډیر لرې لاړ. الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. فات شول هغا کسان چه ایمان راوڑ بیا کافر شول بیا پخپل کفر کی زیاد پر مختگو کرد نو الله به هیڅ کله هغو ته بخنه و نکړي او نه به هیڅ کله هغو ته سم لار وښي. بشر المنافقین بأن لهم عذابا أليما. او کوم منافقان چې مؤمنان پرېږدي له کافرانو سره ملګرتیا کوي هغو ته دا زیری واوروه چې د هغو لپاره دردناکه سزا تیاره ده. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. أي دا خلق دا عزت لاسترا وللو لپاره حقوط ورزي فداس حال كي چه هر راز عزت يوازد الله لپاره ده. قد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. الله په دې کتاب کې تاسو ته پخوا امر کړی دی چې که په هر ځای کې واورئ چې د الله د آیاتونو څخه انکار کیږي او مسخري ورپورې کیږي هلته مه کینئ تر هغې چې خلک په کومه بله خبره کې مصروف شي. اوس که تاسو داسې کوئ نو تاسو هم د هغو په څیر یاست. باور ولرئ چې الله منافقان او کافران په دوزخ کې یو ځای راغونډوي. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن
كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا دا کافران ستا په باب انتظار باسي که ده الله للوری برای ستا په برخشی نرابشی و بوایی آیا مونگ لتاسر نو که ده کافرانو پل درنشی نفقوت بوایی چه آیا مونگ دانشو کولای چه ستاسی پر خلاف و جنگیگو او سره لدیه هم مونگ تاسی لمسلمانانو سخو ساتلی خنو الله بستاسی او ده حقو معامله ده آخرت پا ورز فیصله کری او پدې فیصله کې الله د کافرانو لپاره پر مسلمانانو باندې د برلاسي کېدو هیڅ کومه لار نه ده جوړه کړې ان المنافقین یخادعون الله وهو خادعهم واذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله الا قليلا دا منافقان لالله سره د غولونې کار کوي په داسې حال کې چې په حقیقت کې الله هغوی په غولېدنه کې غورځولی دي کله چې دوی لمانځه ته پاڅېږي نو صرف خلکو ته د ښودنې لپاره په بې میلۍ سره پاڅېږي مذبذبین بین ذلک لا اله هؤلاء ولا اله هؤلاء له سبيلا او خدای ډیر لګ یادوي د کفر او اسلام په منځ کې حیران او زړه نازړه دي نه پورا دی خواته دي نه پورا ها خواته څوک چې خدای گمراه کړی وي هغه ته ته کوم لار نشي موندلی یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا الكافرین اولیاء من أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا اي مؤمنان ده مؤمنان بزاي لكافران سر ملگرتيا مكوي ايا تاسي غواري چه الله تدزان بخلاف ترغن سند ورکري إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا باورو لري چې منافقان به د دوزخ تر ټولو لاندینۍ طبقې ته لاړ شي او ته به هیڅوک د هغوی مرستندوی ونه مومې إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما البته له هغو څخه چې کوم کسان توبه وباسي او خپل کړه وړه سم کړي او د الله لمن ونیسي او خپل دین د الله لپاره خالص وګرځوي داسې خلک له مؤمنانو سره دي او الله به مؤمنانو ته ارومرو لوی ثواب ور په برخه کړي يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما کتاسې شکر کوونکې بندگانو سي او د ایمان لار غوره کړی نو د خدای په دې کې څه دي چې ارومرو دې سزا درکړي الله ډیر قدردان او د ټولو په حال خبر دی لا يحب الله الجهر بالسوء من القول الا من ظلم وكان الله سميعا عليما الله دا نخوخوی چې انسان په بد وینا خلو پرانیزی مگر دا چې په یو چا ظلم شوی وی او الله دا هر څه اوریدونکی او په هر څه پوهیدونکی دی ان تبدو خيرا او تخفوه او تعفو عن سوء فان الله كان عفوا قديرا که څه هم د مظلومیت په صورت کې تاسې د بدې وینا حق لرئ
خو که تاسی پا خکارا و پا پتا خی گنه کوی یا لک تر لگه لبدی نسترگی پتی کدی نو ده الله هم هم دا صفت دای چه آغا ستر بخون که دای پا دا سی حال که چه پا سزاول کولو پورا قادر دای إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا کوم خلق چې په الله او د هغه په پیغمبرانو کافر کیږي او غواړي چې د خدای او د هغه د پیغمبرانو په منځ کې توپیر وکړي او ووایي چې موږ به ځینې ومنو او ځینې به ونه منو او د کفر او ایمان په منځ کې د یوې لارې د ویستلو اراده لري هغوی ټول پاخه کافران دي اولئک هم الکافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا او ده داسی کافرانو لپارا منگ هغا عذاب تیار کرده چه ده حقور اسوا کون که او سپکون که بوی والذین آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين احد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما ده دې پر خلاف کوم کسان چې الله او ده هغه ټول پیغمبران ومني او ده هغه ترمنځ توپیر ونه کړي هغه ته به مونږه رومرو ده هغه ثواب ورکړو او الله ډیر لوی تیریدونکی او رحم کوونکی دی يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا دا اهل کتاب که نن لتا څخه غوښتنه کوي چې له آسمان څخه کومه لیکنه پر هغو نازله کړه نو له دې نه ډېرې غټې مجرمانه غوښتنې دوی مخکې له موسی څخه کړي غته دوی ویلی و چې موږ ته په څرګند ډول خدای راوښیه او د همدې سرکشۍ له امله په ناڅاپي توګه پرې تندر رالویېدلی یو بیا دوی خوسکی خپل معبود ونیو په داسې حال کې چې دوی ښکاره څرګندې نښې نښانې لیدلې وې د هغې له پاسه هم موږ له دې ورتیر شو موږ موسی ته ښکاره فرمان یعنی غلبه ورکړه ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا او په دې خلکو مو د تور غر راپورته کړله دوی نه مو د هغه فرمان د اطاعت وعده واخیستله مونږ دوی ته امر وکړ چې په دروازه کې سجده کوونکي ننوځئ مون دوی ته وویل چې د شنبې په ورځ د کبانو په ښکار سره تیری مه کوئ او په هغه باندې مونږ له دوی نه کلکه وعده واخیستله فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا په پای کې د دوی د وعدې ماتولو له امله او له دې کبله چې دوی د الله آیاتونه دروغ وګڼل او یو شمیر پیغمبران یې په ناحقه ووژل او تر دې پورې یې وویل چې زموږ زړونه پوښل شوي دي په داسې حال کې چې په حقیقت کې د دوی د باطل پرستیو په سبب الله د دوی په زړونو مهر لګولی دی
او لهم دي عملا دوی دیر لگ ایمان راوڑی و بکفرهم و قولهم على مریم بهتانا عظیما بیای پا خپل کفر که دمرا پر مختب وکر چه پر مریم غط بهتان و لگاو وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا او پخپل ویل چې موند الله پیغمبر مسیح عیسی بن مریم وجلای دی حال دا چې د واقعیت له مخې هغو نه هغه وژلی او نه یې په دار زړولی دی بلکې موضوع د هغو لپاره مشتبه وګرځول شوه او کومو خلکو چې د هغه په باب اختلاف کړی دی هغوی هم په اصل کې په شک کې لویدلی دي له هغو سره په دې باره کې هیڅ علم نشته دی صرف د ګمان پیروي ده هغوی په یقیني توګه مسیح نه دی وژلی بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما بلکه الله هغه خپل لوري ته اوچت کړ الله ډیر زیات زورور او د حکمت څښتن دی وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا أو لأهل كتابون بيهي تسوك داس النوي چه ده غلم مرگنا مخي پر هغه ايمان رانولي أو ده قيامت پر ورز با هغه پر هغه شهيدي وحي فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا لند دا چه دي يهودي گرزيدون کو ده هم دي ظالمانا چارچلن پر اساس او پا دي اساس چه دوی ده خدای للار چخا دير زياد منکول کوي او سو داخلی چه لحغن دوی منکرائی شویو وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما او په ناروا توګه د خلکو مالونه خوري موږ پر دوی زیاتره هغه پاک شیان حرام کړل چې مخکې ورته حلال او کوم خلک چې له دوی څخه کافران دي ده غول پاره مونگ در ناک عذاب تیار کرده لیکن الراسخون فی العلم منهم والمؤمنون یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک والمقیمین الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما خو په هغو کې چې څوک د پاخه علم خاوندان دي او ایمان لرونکي دي هغوی ټول پر هغه هدایت ایمان راوړي چې ستا لوري ته نازل کړی شوی دی او په هغه چې له تا څخه مخکې نازل کړی شوی و دغه ډول ایمان راوړونکو او د لمانځه او زکات ادا کوونکو او پر الله او د آخرت په ورځ ریښتینی عقیده لرونکو خلکو ته به موږ ارومرو ستر ثواب ور په برخه کړو ما اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون
آتينا داود زبورا. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مونتا تا په همغشان وحی لیگلی دا لکه چې نوح علیہ السلام او لهغه وروسته پیغمبرانو ته مو لیږلی وه. مونږ ابراهیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، د یعقوب علیہ السلام زوزات عیسی علیہ السلام، ایوب علیہ السلام، یونس علیہ السلام، هارون علیہ السلام او سلیمان علیہ السلام ته وحی ولیږله. مونږ داود ته زبور ورکړ. قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. من پر هغو پیغمبرانو هم وحی نازل کړی چې د هغو یادونه مو له دینه مخکې تا ته کړې ده، او پر هغو پیغمبرانو هم چې د هغو یادونه مو تا ته نه ده کړې. موږ له موسی علیه السلام سره داسې خبرې کړې دي لکه څنګه چې خبرې کېږي. رسلا مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی الله حجة بعد الرسل وكان الله عزیزا حکیما. دا ټول پیغمبران زیری ورکوونکي او ویرونکي لیږل شوي وو تر څو چې د هغو له پیغمبر کولو نه وروسته له خلکو سره د الله په مقابله کې څه سند پاتې نه شي، او الله په هر حال غالبېدونکی او حکیم او د پوهې څښتن دی. لكن الله يشهد بما انزل اليك انزله بعلمه والملائكه يشهدون وكفى بالله شهيدا. که خلک یې نه مني نو نه دې مني، خو الله شاهدي وهي چې څه چې هغه پر تا نازل کړي دي په خپل علم سره یې نازل کړي دي، او پر دې پرښتیا هم شاهدانې دي، که څه هم چې د الله شاهد کېدل بیخي کفایت کوي. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. کوم خلک چې د دې له منلو څخه هم په خپله منکرېږي او هم نور د خدای له لارې نه منع کوي، هغوی په یقیني توګه له حق نه ډېر لرې په ګمراهۍ کې لوېدلي. ان الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا. په همدې ډول کومو کسانو چې د کفر او سرغړونې لاره غوره کړه او ظلم او تیری ته یې ملا وتړله، الله به هېڅکله هغوی ته بښنه ونه کړي. الا طریق جهنم خالدین فیها ابدا وكان ذلك علی الله یسیرا. او هغوی ته به د دوزخ له لارې پرته بله لاره ونه ښیي چې هلته به هغوی تل اوسېدونکي وي. د الله لپاره دا څه ګرانه خبره نه ده. یا ایها الناس قد جاءکم الرسول بالحق من ربکم فآمنوا خیرا لکم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. اے خلکو، دا پیغمبر تاسو ته ستاسو د رب له لوري له حق سره درغلی دی. ایمان راوړئ، همدا ستاسو لپاره ډیره ښه ده، او که وی نه منئ وپوهیږئ چې په آسمانونو او ځمکه کې چې هر څه دي ټول د الله دي، او الله هم د علم خاوند دی او هم د حکمت. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم انما الله اله واحد سبحانه ان
يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. أهل كتابه فخبل دينك إفراط مكوي او الله تعالی حقا پرتا بل هیڅ خبره مو منسوبوي. مسیح عیسی بن مریم لدی پرتا چې د الله یو پیغمبر او یو فرمانو نور څه نو چې الله مریم ته ولیږه او د الله له لورې یو روح چې د مریم په رحم کې د ماشوم بڼه غوره کړه. نو تاسې په الله او د هغه په پیغمبرانو ایمان راوړئ او مه وایئ چې خدای دری دی. منه شئ، دا هم دا ستاسې لپاره ډیره ښه ده. الله خو صرف همدا یو الله دی، هغه له دې نه لوړ دی چې کوم څوک د هغه زوی اوسي. د آسمانونو او ځمکې ټول شیان د هغه ملکیت دی او د هغو د ساتنې څارنې لپاره یوازې همغه کافي دی. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. مسيح اذكر دا خبر شرم نغني چهغد الله يو بندوسي او نه مقرب پرختی دا خبره د ځان لپاره شرم ګڼي. که څوک د الله بندگی د ځان لپاره شرم ګڼي او لوی کوي، نو یو وخت به راشي چې الله ټول را ایسار کړي، خپلې مخې ته یې ودروي. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. په هغه وخت کې به هغه خلک چې ایمان را وړی دی، نیک عمل یې غوره کړی دی، خپل ثوابونه به پوره بشپړ ومومي او الله به د خپلې لورینې له مخې هغو ته زیات اجر ور په برخه کړي. او کومو خلکو چې بندگی شرم ګڼلې او لویې کړې ده، هغو ته به الله دردناک عذاب ورکړي او له الله نه پرته چې هغوی د هر چا په ساتنه پالنه او مرسته ډاډه دي، له هغو نه به هیڅوک هغوی هلته ونه مومي. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. أي خلقو ستاسي در رب لوري تاسي تا روخانا دليل را غلائي ده او مو ستاسي لوري تا داسي روخنائي در لغلي ده چه تاسي تا پخکارا سرگن ده لارخون كده. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. اوسكم كساند الله خبر أمني أو دهغد ده پناه پل لتكشي، الله به هغوی ته د خپل رحمت او د خپل پیرزوینې او مهربانۍ په لمن کې ځای ورکړي او خپل لوري ته دراتک به ورته سمه لار و. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. خلق لتا څخه د کلاله په باب فتوا غواړي. ووایه الله تاسو ته فتوا درکوي
که څوک بیا اولاد عمری او د هغه یو خور وی نو هغه به د هغه نیمایی ترکه واخلي او که خور بیا اولاد عمری نو ورور به د هغه وارث وی که د مړي وارثان دوه خویندې وي نو هغوی به د ترکې له دریو نه د دوو برخو حقداري وي او که ډېر ورونه خویندې وي نو د هر نارینه به د هرې ښځې په تناسب دوه چنده برخه وي الله تاسې ته حکمونه تشریح کوي تر څو چې تاسې لار ورکې نشي او الله په هر شي پوه دی.